د پاکستان پخوانی صدر اعظم عمران خان چې اوس په زندان کې دی د خیبر پختونخوا د اعلی وزیر علي امین ګنداپور د هغه وړاندیز ملاتړ کړی چې ولی له افغانستان سره به د سولې او امنیت په برخه کې پخپله خبرې وکوي. د پاکستان او طالبانو پر اړیکو د بحث لپاره سره په خبرونه کې د پېښور پوهنتون استاد ډاکټر عرفان اشرف ملمه ده چې ورته ښه راغلاست. ډاکټر صاحب ښه راغلاست. ډیره مننه کوروان ټولو اوریدونکو ته زما سلام. وعلیکم السلام. اول غدار ته وایس چې د امین ګنداپور دا وړاندیز څومره د عمل کېدو وړ دی او فکر کوي چې ګټور به وي؟ دا ګنداپور صاحب د سټ ورځو کې څکمه کښلار پاسېدلی دا اغه نه صرف د پاکستان استخباراتي ادارې عسکري ادارې او خاص کر د خیبر پختونخوا گورنر په حواله اغه داسې بیانات راځي څاغه داسې ګڼل شي چې کیسه بل طرف ته روان ده لکه گورنر راج طرف ته روانه ده. ویلې چې څو ځل د خیبر پختونخوا گورنر دا ویل چې کچرې د پی ټی آی حکومت او خاص کر ګنداپور په لارې نه راځي نو موږ سره دلته گورنر راج راوستنې هم یو طریقه ده. خو په دغه وخت باندې د ګنداپور طرف نه دا بیان ورکون دا خاص کر سمون طالبانو سره وو مذاکرات کو کچری خیبر پختونخوا کې د امنیت وضع ټکی گینا د دې بنیادی مقصد سکون دا عسکری ادارو ته زور ورکوم. ولی س د پی ټی آی دلته مقصد نه د افغانستان سره مذاکرات کووندي ولی دا د غی کار نه دا هغه د فورن افیس کار دا اسلام آباد بکلا هم ګنداپور دې تفریح ندی سه هغه د مذاکرات وکي ګنداپور څ خپل کم وستا یا خپل کم ذمہداری جوړیږي هغه په خیبر پختونخوا کې د امنیت تا او خاص کر دا سمه روي څ په دوه وخت باندې هم په خیبر څ کم ایجنسی دا یا خیبر ډیسټریکټ دا په هغه کې اوس هم یو احتجاج روان دا او د روډونو څ کم دی د لارې څ کم د تورخم او امتکشان صوبې کې نورې لارې څ کم به بندې دي په دوه وخت باندې او خاص کر تیرا کې څ کم ملټری اپریشن روان دا په دې باندې خلکو کې ډېر غم غوسه ده. د ګنداپور ذمہداری دا نو هغه دغه داس د لارې کولو کې د تجارت بحال شي سر سره ګمونه پیل کی سپد بیا کې اپریشن ولې کی دا خبره لوک لا دا هغه په دې کې د کابل سره مذاکرات کوي اپ خپل صوبې کې حالات شي تم کوله د ګنداپور اجازه نه کابل پښتنه وکم د پاکستان او طالبانو اړیکې ظاهرا ترنګل ښکاری پاکستانی چارواکي غواړي په کوم مسلو له طالبان سره خبري وکړي. ګورجی طالبان د پاکستان په فریم ورک کې کوغوري نو سکلا ریاستی ادارې او دلته کې سیاسي مشران د خپل ځمېدارانو کې ناکام شي نو هغه د طالبان نوم واخستل اکدم التوای چې موږ افغانستان سره خپل چارې نرمو زدا ویلن غواړم چې ام پلا د طالبانو طرف نه او د خیبر پختونخوا طرف نه حکومت یو لو روانه ده او خاص کر اسلام آباد هم په دې کې ککړ ده صدې د خپل خلکو ځمېداريان پوره کینا او د غي توجه هټاونې لپاره لری کوونې لپاره په یو بل باندې تورونه ملګي یو بل ته د ملګري ته اوازونه کوي او بیا س خپل ځمېداري نشي پوره کولای نو بیا غي الزامات هم په یو بل باندې لګي. ټول نه مهمه مسله په دوه وخت باندې حکومت دا اغا د تشګری دا خیبر پختونخوا کې بنو بل دی خان وزیرستان او دا ټول سیمې کوغره د ستر خګری په لیر کې دي پختونخوا نه ون صاحب استوبات پر حکومت مشران دي اغا عسکری دي او اغا سیاسي دي بجای دې س اغا افغانستان کې طالبانو سره دا مسله وچته کی اغا الت دړکې کوي اغا الت فشار اچي بل طرف نه طالبان بجای دې د پاکستان سره مسله وچته کی اغا الت کابل نقبل دړکې کوي تازه اقدام کې چې پاکستان افغانستان ته خپل ځانګړي استاد اسف دورانی له دندې ګوښه کړي دي دې اقدام تاسو په کوم سترګه ګوري کولن جواب راکړي لند خدا دا سز درې سلورې ز پهلا په یو کانفرنس کې آصف علي دوراني سره دورې ز مال ته تیرې کړې ما دا غي خلې نه څه خبري اوریدلې دي هغه وا خبره صرف کړي چې پاکستان کې د رول اف لا نشتا د آئین او د قانون پاسداري نشتا اگر چې دا صرف د افغانستان پرسپیکټیو کې هغه نه ویلو هغه یو عمومي خبره کوله خو ما مطلب دا ده سکل ابو هم مو کوشش وکړو چې افغانستان په اوله تپوس وکړو نو مسله بدل ته کې دا وا چې پاکستان کې نه آئین شته نه قانون شته هغه عسکري ادارې هغه قوتونه چې کم آئین په عمل کوي هغه افغانستان سره معاملات
خپل لاس کې خلی نو امن نشی راتله. نو ماته داسې ظاهری دا چې د پاکستان هغه چارواکي چې کوم د کارونو لپاره ټاکل شوی دی هغه هم خپل کارونو نه مطمئن ندي. نو داسې نوی خبره نه ده، داسې خلی دورانی ده او استعفا کومه ده دینه دا پته لګي چې چونکې هغه خپل کار کولای نه شو نو ضروري خبره ده بیا خلکو پوښتنه وکړه مونږ هم د افغانستان باندې ذریعه تپوس هغه سره جواب نه نو څه جواب نو استعفا به لا محاله جوړی ده. د پېښور پوهنتون استاذ اشرف صاحب ډېره زیاته مننه ستاسو له څرګندونو په دې خبرونه کې.